نن هم له خیر زړه کړی ده چې مړه زه دا راته ووایه چې دې کې له کوم موادو څخه استفاده کېږي. استاده څنګه چل دی؟ مینهوالو کار به هم کو، ټوکه به هم یو کم سړی و دغه دا ستا د څو دقیقو لپاره به دې بند دي. هیله ده ډیلی افغان فوډ سبسکرایب کړئ. استاد څنګه چل دی؟ سم پخ کړي څوکي دایما وروره داسې را تاو شه داسې داسې را تاو شه هغسې څنګه چل دی؟ انسان یم پیری نه یم انسان یې خیر علی ورته چې را ته وایه چې څه شی پخ کړی دی ډوډۍ خوري نو ولې څه شی خورم؟ خو ډوډۍ خورم ښه داسې کار وکړه چې موږ خو پخ کړي دي الوګان غوښه مټر غوښه دال کېمه او بېنډۍ هم پخ کړي دي او وغیره وغیره دا وغیره وغیره نه دي دا مې نه دي خوړلي دا راته یو پلیټ واچوه وروره دا وغیره وغیره څه ترکاري نه ده چې تاله زه په پلیټ کې واچوم او که بیا ښه ترکاري خوري نو بیا ډیلی افغان فوډ ته لاړ شه او چې کوم قسم ترکاري ته غواړي که نه نو تا ته به هلته میلو شي. نو دا به چیرته یې؟ ډیلی افغان فوډ ډیر ساده سړی نو ولې په دې وخت کې تا سره موبایل نشته؟ موبایل شته که نه؟ چې موبایل درسره شته یوټیوب چینل ته به لاړ شي. یوټیوب چینل کې به ولیکي ډیلی افغان فوډ څه شی؟ ډیلی افغان فوډ ته چې لاړې نو کوم قسم خوراک چې ته غواړې تا ته به میلو شي. ولې په موبایل کې به میلاویږي؟ یوټیوب چینل کې میلاویږي. وایي طریقې درته ښایي طریقې راته ښایي داسې راته وایي یاره مړه خو ځه په مخه دې ښه ځه نوشي جان دې شه مړه. ډیلی افغان فوډ چینل قدرمن لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده موږ تل تاسو سره افغانستان روزنی خواړه تیاروو. نو په نن لاړ کې به هم موږ بابا ته راشو. بابا صاحب پوښتنه وکړو چې موږ ته نن څه تیاروي. سلام بابا څنګه یې؟ او دا به راته وایي چې څه راته تیاروي؟ نن هم له خیره زړه کړی ده چې مړه زه کړی به برابرو مواد مو ته تیار برابر کړي دي. ښه بابا که دا راته ووایي که نه تا ویل چې مړه زه کړی تیارو دا راته ووایه چې دې کې له کوم موادو څخه استفاده کېږي؟ دا به اول پیاز سور کړو. پیاز هم چې سر کړو نو بیا به وروسته ورپسې رومي ور واچو. رومي پسې بیا ادرک ور اچو. ادرکو پسې بیا اوږه ور اچو. بیا دومله مرچ دا پکې ور اچو او شنه دانیا دا پکې ور اچو. اوس به دې کېږو نو غوړي به واچو مخکې. نوالو مړه زمو غړو ته اچولی ده. دا اوږه پېره پاس اچو چې دا بیا خپل بوی غلطوي. ده دا به اول غړو کې سور کوو. غړو کې هم چې سور کړو بیا به بېرته راوباسو. بېرته به بیا به ورته پیاز سر کوو. بله کمه ده مینهوالو کار به هم کو، ټوکه به هم یو کم سړی و دغه ټیګر ماشینې نوې راوتې وې نو چې سړي مېلمانه راغلي ورته ویلي چې زه لاړ شه ټانکي ماما کره دې ماشین ده هغه ماشین راوړه او پخره را وتاړو خو ګوره خراب ته چلته جوړ کړو بیې راوړې
او ماشینې وړاله او مستری باندې را جوړ کړل نو پخړی را تړلې پخړی را تړلې سړې لار کې را روان نو نا وخت څه وی دی پلاری وی دی کله کله سړی څنګه نا وخت کړه ته مخه ته ورسه ورغلې را مخه ته نو چې دوی باندې غکړل لري نه په نظر راغلې او بیا او یا ماشینې جوړ کړو یو پلارا وې خاط جوړ دې ته کړو د خر په سره ماشين چالان کړې ګر ته چالان کړې ورو ځان ته نن ورځ پورې خر مړ دا و ماشين مړ دا و مزه مو سره دي ښه دې موږ ته پیا ته دا غوښته نه پاتې شي بس دې نو والو مړ ځان شو دا را و بس نو بیا برا سي بیا کسي مول کې ښه مینوالو پیاز ورچو پیاز رکوس مینوالو اوس رومی ورچو دې سره دا دومله مرچ دې دام ورا شو وسره او نو هم لګا درک مې لا کړی دا درک هم پکې ورا شو نو هم دنیا دا دنیا مې دا کړی دا پر ورا شو منوالو مالګه مور واشه ول ورته په لاندې سره خا دې وځه سره بندو ها دا دا وې بابا چې دا سره څه کولو لپاره دې باندې دا نه هاتن درې د خپل لپاره دې سره بندو لا خپل په اخر شي دا دغه مواد ځان برابر شي لواب خبر برابر شي لواب خبر برابر شي لواب خبر برابر شي منوالو لواب هم برابر شو اوس به مړځم پکې ور واچو منوالو سر په دوه دقیقو لپاره نو دا نور خوراک ته برابر دي منوالو مړځان د مونږ تیار دي نورو بس نور پسې اور بندوو قدر مون لیدونکو دا ودان نن ورځی ویډیو چې موږ تاسو ته پکې به وړاندې غوښه په حق کړل هیلارم چې د ویډیو څخه پورا خواند اخیسته وي او تر بل ویډیو چې موږ تاسو په خدمت کې حاضرې کوو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ.